بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو کتونکو علم خان شیرپوست تاسو په خدمت کې حاضر دی. کتونکو نن منګه بیرسټر عمر بختیار خان عمرزی ته بلنه ورکړې ده. ډېره زیاته مننه کوو. وړوکی اختر لا روان دی. دغه 3 ورځې ډېرې مهمې دي. داسې هم ویل کېږي چې دی کې بیا هغه 6 روژې ونیسئ او ورسره چې کوم دی اختر تیر شو. موږ یو خبره کوو چې خوش قسمته دی هغه انسانه چې په چا دغه روژه راله او په دغه روژه کې په خپل رب باندې ځان وبخي. اوس زموږ نه کمې کمزورۍ شوي دي چې هغه موږ ځان ته یاد کو، خو چېرته بله روژه کې هم قسمت و هغه غلطۍ بیا موږ ونه کړو. بیا دې کې زکات او صدقات خیرات او بیا چې کوم دی نو سرسایه د دې څه اهمیت دی. نو بیرسټر عمر بختیار خان یو نامي ګرامي انسان او یقینا د دې ضلعې دپاره د دې پښتونخوا دپاره د خدمات چې کوم دی کله چې دوی سره کښېنې نو خدای پاک علم ورکړی دی او موږ ترېنه د دغه علم او د دغه پوهې ټیم اخیستی دی او هغوی په دې کې ډېره زیاته دلچسپي اخیستې ده چې زه خپل قام خبر کړم، خپل پښتانه خبر کړم، خپل مسلمانان خبر کړم. نو انشاءالله وختن په وختن به د بیرسټر صاحب سره زموږ په مختلفو ټاپکونو باندې خبرې اترې کېږي. دا وعده یې راسره کړې ده چې بالکل ته کله هم وې تاله به زه ټیم در کوم او تاسو موږ سره په خیبر نیوز پروګرامونه کړي دي، موږ سره په دلبر رادیو باندې پروګرامونه کړي دي. نو ډېره زیاته مننه کوم بیرسټر صاحب عمر بختیار خان عمرزی. او بل یو مهمه خبره کوم کتونکو په 400 کې بیا په عمرزو ښار چې کوم دی خو نن ترقي کړې ده. په ترقۍ کې د دې خاندان چې کوم دی نو یو ډېر غټ لاس دی. لومبني یې دلته خلکو له مارکیټونه ورکړي دي، سرمایه کاري یې کړې ده. بیا دلته څومره قبرستانونه دي دې خلکو پکې نن مړي ښخ کړي دي. دا د دې خاندان چې کوم دی. بیا د بیرسټر صاحب نیکه بختیار خان او بیا امیرالملک صاحب چې کوم دی دغه دربار یعنی دیره هغه به هغه ټیم کې چې آباده وه. ډېرو خلکو ته به دا خبرې بدې لګي خو دا حقیقت په دې چې زما روزګار وشو. ما دا میاشت ولیدل. په دې میاشت کې چې کوم دی د بیرسټر صاحب په وجه باندې په زرګو خلکو ته هغوی به د ترنو نه راغلي دي، 400 نه راغلي دي، سډیرو نه راغلي دي، نیست نه راغلي دي او د دې حجرې نه وړلي دي. نو دا یو ډېره مهمه خبره ده. ډېره زیاته مننه کوم بیرسټر صاحب د وخت راکولو. روژه تېره شوله، د روژې په اهمیت باندې راسره خبرې اترې وکړئ. اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الف خان وروره، الاول خو زه ستا ډېر زیات شکرګزار یم. دومره د تعریف تېراله وکړه، دومره دې قابل نیو. تعریف حقیقي د الله پاک دی او موږ د الله پاک په دې شکرګزار یو چې الله پاک موږ له وس طاقت راکړی دی د ښېګړې. ځکه چې زما دا ایمان دی چې خیر د الله د طرفه دی او شر چې دی دا زمونږ خپل شامت اعمال دی. نو موږ له پکار دا دی چې په خیر په کار باندې هم د الله شکر ادا کوو او چې کله شرم د لاسه وشي نو چې د هغې استغفار کوو. روژه داسې شي، روژه اصل کې یو خو وایي یعنې دا عربی کې دی د وایي رمضان. نو دا د رمضان اوتې ده او د دې مطلب سخت ګرمي، دا لفظي معنا ده. بیا د دې کومه چې زه پې شوی یم اسلامي لحاظ سره نو دا ځان د الله د رضا دپاره د هر حلال شي نه چې کوم الله پاک او د الله پاک پیغمبر صلی الله علیه وسلم موږ ته ښوولی دی د هغې نه ځان څه وخت محدوده یعنې د سهار د پېشمني نه واخله او تر ماښامه پورې ځان ساتل، ځان د هغې نه ودرول. ډېر لکه مثال په طور اوبه حلال شی دی. مسلمان هر ټایم څکلی شي، کو د شپې څکي او کو سهار یې څکي او کو د غرمې څکي. خو چې کله دې روژه ونیسي نو دې د الله د رضا لپاره د دغې حلال شي نه ځان ودرئ، نه به یې څکي. نو دا چورلټ داسې عبادت دی چې دا پټ دی، خفي دی، دې نه څوک نه خبرېږي سوای د الله د ذاته. او دا واقعي زما په عقله باندې داسې عبادت دی چې دا د ریا نه پاک دی. مثال په طور یو سړی روژه دار دی یا روژه نیولې ده نو هغه نه صرف الله او د الله فرښتې خبر دي چې د آیا روژه نیولې ده او که ده نه ده نیولې. مثال په طور یو سړی دی بار دی هغه خو به زه ټیک ده چې ډوډۍ نه کوي. ډېر داسې خلک دي زمونږ په ملګرو کې، زمونږ یار دوست کې، خاندان کې تاسو به وي چې همدا هغوی پیشیشه روژې خوري. کور ته چې لاړ شي، دفتر ته چې لاړ شي، بارګینونو کې ډېر ځایونو داسې خاص کر پنجاب طرف ته، سند طرف ته دا ډېر عام رواج دی. نو چې دا چا روژه نیولې دا خالص عبادت دی. زما به مونځ خو که ته کوې نو تا 100 کسان نور هم ایني نو خلک درته مونځ ګزار وایي. حج چې کوې نو لکونه خلک ته ایني.
نو ته یاره وایي حاجي صاحب دی. بیا چې زه یم نو نن سبا خو یو لوی فیشن جوړ شوی، دونه مخکې هم نغاره او واپس راتلو باندې هم نغاره، بلکې اوس خو خلک ځان سره نوم سره لیکي الحاج او حاجي صاحب، دا یو دغه جوړ شوی دی، تمغه جوړه شوې ده. جبکې زما په حساب سره دا غلطه ده. که څوک درته وایي نو منې کول پکار دي، او که نه منې کوې نو چا کوم وایي هغوی له سوچ کول پکار چې دا نه دي ویل. لکه چې اوس دا خو فرض عبادت دی د الله طرف نه، په دې کې د تمغې سویمه ده. لکه یو کس دی هغه مونځ ګزاره دی، نو هغه ته خو ته نمازي یا مونځ ګزاره نه وایې که نه، یا مونځ ګزاره الف خانه یا مونځ ګزاره فل رحمان یا مونځ ګزاره، دا خو نه، دا خو یو دغه نه، دا خو فرض عبادت دی. نو روژه کې مونږ څه کوو؟ روژه کې مونږ د خپل نفس کشي کوو، د خپل همزات شیطان چې کوم مونږ سره دی، الله پاک هر انسان سره، هر زیرو سره یو شیطان ګرځولی دی، هغې ته وایي همزات شیطان. یو فرښته ده او یو همزات شیطان. سوای د رسول الله صلی الله علیه و آله و بارک وسلم نه چې هغوی دغه شیطان مسلمان کړی، نور نومې کس چې دی په مخ د ځمکې تېر شوی کې، موجوده کې او راتلونکي دغه نشي مسلمانولی، اب وي کافر. او دغه خو دا وسې انسان له ورکړی دی، خاص کر مسلمان مؤمن له چې دی دغه شیطان کمزوري دي. د کمزورۍ دپاره چې کوم مونږ ته رسول الله صلی الله علیه و آله و بارک وسلم بهترینه طریقه ښولې ده، روژې نیول دي. روژې نیول دي. روژه واحد شی چې تا ډېرو شیانو نه منې کوي، یعنې تر دې پورې چې د زلمي دپاره دا حکم یې ورکړی دی چې کله دې زلمي شي او د ده د واده وس نه کېږي یا واده نه کېږي، نو ده له پکار دی چې روژې ونیسي. مطلب دا دی چې ستا هغه دننه شهوت یا هغه نور هر څه هغې توړې څه کېښودې په روژه کېښودې دي. نو روژه دومره قیمتي عبادت دی. ښه بیا روژې خپل څه لوازمات دي. نو دا نه را لکه د نورو قومونو کې هم روژې شته، لکه عیسایتوب کې هم شته، هندوانو کې هم شته، یهودیانو کې هم شته، خو د هغوی خپلې خپلې طریقې دي. لکه هندوان چې نیسي نو هغوی وایي چې یاره د یو ورځ په ځای باندې د 2 ورځو متواتر هم نیولی شي، د 3 ورځو متواتر هم نیولی شي، ستا وسه پورې ده. او چې څومره غټه روژه ته نیسي نو هغومره به تا ته ډېره فایده میلاویږي. لکه ته هم هغومره غټ زبرګې. مثال به طور یو سړي د 1 غنټې ونیولی، هغه د 1 غنټې زبرګ شو، بل یو سړي د 2 ورځو ونیولی، د 2 ورځو. انګریز هغه دا وایي چې عیسوي چې دی یاره هر څه دا کولی شي، خوړی شي، خو دا روته چې کوم په اور باندې پخېږي دا ته نشي خوړلی. بیا وختونو کې هم فرق دی. هغې وایي چې په یو ټایم باندې به کوې، لکه روژه ماتې به نه دا کوې چې تا پېشمني وکړو نو بل پېشمني پورې ستا روژه، یعنې 24 غنټې د هغې ده. خو زمونږ دا چې کومه ده نو دا د ماښام بانک چې څنګه وایي، یعنې چې شپه شروع شي نو دې سره ماتېدل دي، او د سحر بانک سره نیول دي. او دې کې هر هغه شی چې کوم حلال دی، کوم رواوي، خوراک کې، سکاک کې، عمل کې، هغه مونږ باندې مني وي. هغه ډېر لوی تفصیل دی چونکې د وخت کمی دی، هغه مونږ نشو بیانولی، او بیا که چېرته موقع میلاو شوه نو په هغې باندې به تفصیلي خبرې. خو دا هر څه کې چې دی که نه، مین مقصدي وجه دا ده چې صرف د الله رضا. د الله رضا څه شی دی؟ یعنې زه به خوراک سکاک نه کوم د الله د رضا دپاره چې الله راضي شي، الله خوشحاله شي. الله مونږ ولې خوشحاله وو؟ الله ځکه خوشحاله وو چې دا امر دی، حکم دی، دا د نبي پاک صلی الله علیه وسلم حکم دی، دا د الله پاک حکم دی چې ته ما پیدا کړی وم، دې له مې پیدا کړی چې ما خوشحاله کړه. دغه شی دی لنډو کې. دا نور کیسې کتاري چې کوي دغه باندې عام عوام دومره نه پوهېږي. بیا راځو په روژه کې څه کول پکار دي. نو لومبنۍ خو دا ده چې روژه د زړه د اخلاصه نیول پکار دي، د مجبورۍ نه، د چا تانې د وجې نه، د پښتو د وجې نه. مونږ وایو که نه پښتون، نه پښتو نه، د الله رضا، د زړه د اخلاصه، د الله د رضا دپاره. دویمه دا ده چې په روژه کې مونږ پکار دا دي چې کم از کم هغه کارونه پرېږدو چې کم حرام اسم عام حالات کې هم دي. ځکه چې په دې کې مونږ حلال کارونه مونږ باندې بندي سي، لکه ډوډۍ خوراک دی، غوښه چرګ شو، اوبه څښل شو، میوه دانه شوه، دا حلال شی دی، خو په روژه کې په مونږ باندې بند وي.
مونږ یې نه خورو. صحیح. عمر بختیار خان بالکل ډېرې ښکلې خبرې م روانې کړي دي او په کار دا وه چې دا بس قسمت هم نو چې روژې نه مخکې خلک په دې باندې پوه کړو. مونږ کې د علم ډېر زیات کمی دی، مونږ د دین نه ډېر زیات لرې یو. مونږ څوک اورو نه، مونږ کمې خبرې اورو، هغه خبرې اورو چې یا کنځلې وي یا چې کوم دی نو ډمتوب وغیره وغیره وي. دغه اوس دا 3 ورځې دي. مونږ وایو چې د موجوده وخت کې یو خو دا سرسایه چې کومه ده، ډېره خلکه سرسایه چې کومه ده ځان سره ساتلې وي، څه ټیمه پورې ورکول وي او ورسره چې کوم دي د خیرات زکات باندې راڅلې. ګوره صاحب، رسول الله صلی الله علیه و آله و بارک وسلم فرمایي چې دا میاشت د لوټ مار ده. الله پاک په خپله وایي چې دا میاشت د لوټ مار ده. لوټ مار دا مطلب نه دی چې دا کوم مونږ خلک کوو چې ځان برابرو او خلک تباه کوو. لوټ مار مطلب دا دی چې آخرت مونږ وګټو. سیل لګېدلی وي، لوټ سیل لګېدلی وي، خو د آخرت مونږ د بده د مرګه د دنیا لوټ سیلو لګو. مثال په طور د خوراک سکاک سامان دی، نو ټماټر دی په 100 روپۍ دی، نو په روژه کې به 200 شي. نو دغه دکاندار دی، نو زه درته دا نه یم چې ته څه خیرات ورکه. د ده خیرات څه دی زما په حساب چې دی دا ټماټر ګران نه کي او چې په 100 ته میلاویږي او جایز منافع دی پکې واخلي چې څنګه عام روټین کې اخلي، دی هم په 100 خرڅ کړي، په 110 ته خرڅ کړي. دا د خیر هم دی، دا د زکات هم دی، دا د دغه دی. دې سره به معاشره ښه کېږي. دا نه چې دی هلته کې د 100 روپو کیلو ټماټر په 200 خرڅ کړي او بیا چې دی د کیمرې وړاندې یا د دغه هلته کې یو 10 روپۍ چې دی چاله ورکړي. دې سره معاشرې به تباه کېږي. ځکه چې ده به یو کس له 10 روپۍ ورکړي، 100 روپۍ به یې ورکړي، 2 روپۍ به یې ورکړي. مسله کوم ځای نه راغله؟ مسله دلته نه راغله چې ده دلته کې دا روزانه ډیلی بیسس باندې څومره به تباه کړي، څومره به د د وجې نه هغې به ټماټر نه خوړلی، څومره به چې هغې به روژه ماتې کمزوري کړي وي. نو موږ له پکار دی دا په حیثیت د دکاندار مې راته خبر. مثال په طور یو حیثیت والا کس دی، هغه له دا پکار دی بجای د دې چې دا موږ افطاریانې کوو، پلانکي خان او ډنګرې خان او دا سیاسي او دا خلک خو کالو سر خوري، دوی خو ودونو کې هم خوري، په مرونو کې په مرګونو کې هم خوري، په هر ټایم یې خوري. نو موږ له پکار دا دی چې عام څه ته چې خیرات وي، چې په کوم باندې زموږ دا ناپوهه علما هم اعتراض کوي خیرات مه کوئ. خیرات ډېر ضروري شی دی، ځکه چې خیرات کې ته یو ساده شی پخوې. مثال په طور غټې روجي شوې، یا حلیم شو، یا الو غوښه شوه، یا داسې نور څه، یا ډوډۍ شو، خو یو شی وي، یو ډش وي، نو دا ټول د عوامو خوراک دی، د غریب د مسکین خوراک دی. نو په دې خو ته اعتراض کوې او په افطاریانو باندې نه کوې، افطار ډینر باندې نه کوې چې هغې کې ولې خانان وي، هغې کې غټ غټ حیثیت والا خلک وي، هغې کې غټ غټ سیاسیان وي، هغې کې جرنیلان وي، هغې کې ججان وي. ته دغه ځای کې لکونه روپۍ لګیا، نو ښه نه دی چې د دغې لکو روپو چېرې دیګونه پاخه کړي او چې کوم ځای کې مزدور دیاړیمار ناست دي، چې کوم ځای کې یو غریب ناست دي، چې هغه دا سوچ کوي چې نن مې دیاړي نه ده لګېدلې، زه به بچو له سوړم، هغه له یو غټ وریجو یو پلیټ ورکړي، یو ډونګه الو غوښه ورکړي، یا ولا حلیم ورکړي، یا بل څه شی ورکړي، یا یو 2 ډوډۍ ولا والي. دا هغه مسله ده. مصیبت دلته دا دی چې زمونږ علماء دین چې کوم دي هغې مکه خبره کوي، هغه حق دی، هغه دین دی، خو هغه ته په مدرسه کې وښایه. چې کوم د عام حالت دی روجو کې ته پریکټیکل ترغیب ورکړه چې کوم نه معاشرې ته هدف شي. ته په خیرات باندې اعتراض مه کوه، وایي زیات کې چې کوم شتمن خلک دي هغې ته وایي افطاریانې مه کوئ. خو تاسو له څوک افطاري مو کړي ورته یې ونډه شي، وایي راوغواړه. مثال په طور افتاب خان له څوک افطاري کوي، افتاب خان راوغواړه، ورته یې راځه ما سره کښېنوم دې غټو روجو باندې به او 1000 کسانو یا 100 کسان ورسره نور قریب راوغواړه. هغې به هم خوشحاله شي موږ سره خان او افتاب خان چې دی روژه ماتې وکړو. او که افتاب خان او یا زه یا ته یا بل شتمن داسې کس یو ورځ غټو روجو باندې لکه د دې غریب یا په یو کټوۍ باندې روژه ماتې کړي څو کمیږي، خو نه یو کم 10 ورځې نور هم دي که نه ودې خوري، بیا دې لاړ شي کور کې دې ګډ چرګ وخوري. او کم از کم دا هغه شی و، دا زما د رسول الله صلی الله علیه وسلم عمل و. دې هغه بدلون، هغه انقلاب راوسته. د بعد د مرګ خان او سیاسي او دنیادار خو پرېږده، علما زه خپله د ما الحمدلله علما سره ناسته ولاړې، خو چې دا کوم شتمن علما دي د دوی افطارو ته چې لاړ شي حیران به پاتې شي. د دوی رهن سهن مکمل د خانانو دی،
خان زه اصطلاح کې استعمالوم شتمن په اصطلاح کې دا نه چې الحمدلله دغه نه ولکه شتمن چې څنګه چې چوتم خلک خان وي وکیل تم خلک خان وي اصطلاح کې استعمالوم صاحب حیثیت د دوی افطارو ته چې لاړ شي ته به دا نه وایې چې زه یو ملا صاحب افطار یې راغلی تا ته به صوفا سیټ میلاویږي ډایننګ ټیبل به میلاویږي تا ته به چوري چمچ کانټه میلاویږي تا ته به قسم قسم خوراک میلاویږي او غټ غټ علما به پکې وي بیرسټر صاحب چې کومه خبره کوي په ابطارۍ خو اعتراض نشته دی خو چې یو سړی څه ورکوي نو یاره دا ریاد او دا دې دپاره کوي دا دې دپاره کوي لپه خو فیصلې په نیتونو باندې کوي په سرسایه را سره جي مختصرا خبره سرسایه دومره ضروري شي دی ګوره تا دا څومره عمل کړي خیر زکات دې ورکړي وي تا چې دې روجې نیولي وي تا پکې عبادات کړي وي نوم یې کړي انسان ډېر عجزه دی پوه شوې دا یو ازبرګ د زمانې وي هغه هم دا نشي ویلی چې یاره زما دا عبادت قبول شوی دی یا ما چې دا څه کار وکړه بس دا الله منلی دی نه هر وخت به ته شک کې او یره کې به ګمان به د خو کې د الله نه به تمه ښه لرې خوړه کې به دا دغ دغ ساتي چې یاره کو الله یې قبول نه کړي نو سي هغې را پر سرسایه راغلی دا ستا دا ټول عمل چې دی دا په د عرش کې او دغه کې ځمکه کې داسې مقلد وي یعنې نښتي وي ته چې دا ورکې هغه به را قبول شي دومره ضروري شی دی بل دا چې دا به وخت نه ورکې بل دا مونږ اکثر دلته کې میا مولا له ورکو یا دغه نه دا به خپل کس له ورکې چې تا ته معلوم وي دا نه چې ته د پنجاب یا مدرسې له ولېږې ته دلته ناستې او تا کوړي مدرسې له ولېږه دا غلطه ده دا به ته خپل کور لاول خو به رو رجسټر بور کې ګورې هغې کې څوک غریب ویست ضرورتمند دي هغه له به ورکې هغې کې نه شم ګاونډ کې به وګورې کلي وطن کې به وګورې چې په کلي وطن کې د پیدا نشي نو بیا ته کو حقانیه ته لېږي او کو اسلام آباد ته لېږي او کو کراچۍ ته لېږي او کو سعودي عرب ته لېږي مصیبت دلته دا دی مونږ د نوم دپاره دا هم عمران خان فاونډیشن ته ولېږل او دا هم شیرپا فاونډیشن ته ولېږل نه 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 دا هسې بس ستړي دي دې ته وایي هندوستړی خدای ناراضه د دې هېڅ حیثیت نشته مسله دلته دا ده چې عبادات نه دي او اسلام دا مونږ د خپلې مرضۍ کوو مونږ زیاتره زور چې دی په مونځ او داس باندې ورکړی دی چې هغې باندې هېڅ فرق نه پروزي ستا معاشره چې جوړېږي په څه باندې ستا چې معاملات ټیک شي د هغې زه لنډ مثال در کوم رسول الله صلی الله علیه و آله وبارک وسلم 40 کاله په مکه معظمه کې کفارو سره تیر کړي د نبوت نه مخکې 14 کاله ورپسې د نبوت نه پس تیر کړي یعنې چې کله پې نبوت راغی نو 53 کاله شو په دې 53 کې الف خان نه پورې به دا خبره چانی تا تکړي چې صرف 83 کسان مسلمانان شوي دي څه 83 کسان دې نه دا ثابت شو چې د تبلیغ نه څه نه جوړېږي او په تبلیغ باندې چې ته معاشره نشي بدلولی تش تبلیغ باندې دغه 83 خو چې بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وبارک وسلم مدینې منورې ته ځي مدینې منورې ته چې څنګه رسول الله صلی الله علیه وسلم لاړ شي هلته 2 قبیلې حوض او خجرت دغه چې دی هغې رسول الله صلی الله علیه وسلم خپل مشر ټاکي چې خپل مشر وټاکي هلته 15 قبیلې دا 3 چې مخالفې وي دا هغې نه یو معاشره تشکیل کیږي حکومت جوړیږي او هغه معاشره کې معاملات اقتصادي معاملات دفاعي معاملات پېښ انتظامی معاملات رسول الله صلی الله علیه وسلم ته ملاویږي او هغوی چې دا ټول سره غونډوي هغې نه پس اسلام خورېږي دا زمونږ د ناپوهه د بوش د یارې د امریکې د یارې نه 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 جهاد نشته تبلیغ دی نه بابا اصلي شی جهاد دی بدلون راغلی په جهاد باندې دی په بدر باندې راغلی دی په احد باندې راغلی دی په خندق باندې راغلی دی اصلي بدلون چې چا ومنلی رسول الله صلی الله علیه وسلم به حیثیت د پیغمبر کم فتوحات چې په مدینه منوره کې شوي دي کم اسلام چې په مدینه منوره په دې 10 کاله کې خور شوی دی نو په 14 کاله کې مکې معظمې والای خلکو نه دی منلی سره د دې چې 40 کاله ورسره داسې تیر کړو چې دغه کافرو به وي په جرګو مرکو کې به وي ابو سفیان رضی الله عنه ټایم لا نو مسلمان شه دا نجاشي په دربار کې حبشه باچاو سره د دې چې مخالفت لیدلی خو بیا یې وایي چې نه دروغجن نه دی رسول الله صلی الله علیه وسلم خاین نه دی د هغې باوجود هم چې دی هغوی تبلیغ نه هېڅ دغه نه کړ نن زمونږ طارق جمیل صاحب بس تبلیغ نه بابا معاشره به جوړې معاشره معاملاتو سره سمېږي زه به د الف خان خفه نه شئ زه به د الف خان یا د خان خیرات څه کم چې د عمدن د شراب او د زنا نه وي د ایس د خرڅ نه وي دې اړو 100 کسانو له ایس په پیسو کې چې
یو 2 دیګه پاخه کړي یا ولې یو جوړه جامې ورکړي. آیا دا ښه دي او که نه چې دا 100,000 کسان د په ایس باندې اخته کړي؟ دغه طبعي ده. دغه فرق دی. نن سبا علما فرق نه کوي، یعنی په شرف پوه خلک فرق نه کوي چې یار دا سړي له زم آیا د رزق پاک دی او که نه دی، آیا د قاتل دی او که نه دی، آیا د حرام خور دی او که نه دی، آیا دی چې دی شرابي زانی دی او که نه دی. نه نه نه، بس یاره حیثیت والا دی. سلام علیکم خان، سلام علیکم خان، سر راکه خان، مدرسه جوړم خان، جمعه جوړم. په پلیت اوبو باندې چاره دام نه کېږي. نو موږ له دا پکار دی چې دا معاشره کې ګوره خلک یو سړي راپاسي، زه اکثر د دې غریب نه ګیله کوم. زما ډېر زیات خوښ دی، زه چغې وایم ستا په دې ته میډیا په دغه باندې ده چې کوم سړي غریب دی ماله دې راځي د الله رسول مرشد خان بابا نه پسې زه په مخ د ځمکې ذمهوار یم. څه چې مې وسي ورسره به کوم، خو د اوس نه منم. د غریب د اوسي څه ده؟ د غریب د اوسي دا چې دی په یو ښه او خراب کې فرق نه کوي، دی په یو حرام خور کې او په حلالي کې فرق نه کوي، دی په یو اجرتي قاتل کې او په یو سوچه خان کې فرق نه کوي، دی په یو سیاسي غل کې او په یو سټیټمنټ کې فرق نه کوي. دا فرق پر حواله الله به معاشره جوړیږي. کو ستاسو دا خیالي چې موږ پلار باندې کې مسلمانان یو یا پیدا شو یا دغه شو نو څه چل دی موږ ته به دا شی میراث پاتې شوی دا به نه. الله پاک بار بار ویلي، قرآن کې ویلي دي چې عجب نه دی که تاسو ډیپټي نه کوئ، تاسو ځان نه سموئ، تاسو زما رضا نه کوئ، نو زه به بدل کړم، ستاسو نه بهتر خلک په تاسو راولم. او دا یاره ما سره شته. نن ستا په یورپ کې یا ستا په د نورو ملکونو کې خلک لګیا دي بای چویس، مونږ خو بای چانس مسلمانان یو، مسلمان په کور کې پیدا شي، هغوی لګیا دي په خوښه باندې اسلام ته راځي. هغوی قرآن وایي، ترجمې سره وایي، تفسیر سره وایي، دغه شانتې احادیث وایي، زده کړه کوي. زمونږ څه دي؟ زمونږ اسانه ړومباني ټک دا دی د ناپوهو خلکو د علما یسو هله قرآن مه وایه دا ډېر ګران دی. چا ویلي چې ګران دی؟ زما الله وایي چې قرآن اسان دی، څوک شته چې وی او چاته وښیي. نو زه د الله ومنم که د مولا ومنم؟ مسله دلته ده، بې خبري ده. ستاسو دا میډیا ده، ته په دې میډیا په کار نه پوهېږې، نو خو چې چاره ته سو وې د یو نه به وارې د بل نه به وارې ابکې نو کو ټیکو شو چکه وچلېدله لا ښه ده، او کو نه چلېدله لا ښه ده. نو کو چلېدله خو بس زنده باد واه واه، او کو نه چلېدله لکه د عمران خان هغه حکومت به شي. کو چلېدلې خو عمران خان وایي چې دا هر څه ما وکړل چې اوس نه چلېدلې دا فوج او دا پلان کې مانو لګولو، دا ډنګري مانو لګولو، دا کار مانو لکه قاضي فایز عیسی باره کې وایي نه دا خو مانو کړی، الیکشن کمیشنر باره کې وایي دا مانو کړی، هلکه تا کړي سو او تاسو کول. نو دا خو ډېره اسانه خبره چې بل ته هغه ورکړي. مثال په طور تاسو خپل علم وي، نو که تاسو غلطم طرف ته بوزي نو ته به څه کوې؟ ورته چې نه زما قرآن دا وایي، حدیث دا وایي. لکه زه راته اوس خبره کوم زمونږ د علماو، نو مونږ په خپله چې په دې معاشره کې راوړي شوي د وریاضو خانان یو الحمدلله، نو په دغې وریاضو کې زمونږ خپل د جومات مولا دوی به دا دې چڼو مونږ به په بار سبق وایي انګریزي وایي سبق د مدرسې وایي د پاره د پیسې وایي په جنت کې به ځیني په دوزخ کې به غوټې وایي. لکه دوی وایي چې دا د کفارو نه زده کړه کول د اسلامي لحاظ سره حرامه ده. مونږ به هم یېرېدلو خان بابا ته خو هم غږ نه شو کولی، خاص هغه ماشومان خو یو بل سره آزاد وي. نو بس هر وخت به داسې و چې لکه رپېزوان یې نیولي. بیا چې کله راپوه شو دا اول دویم کې چېرته دغه کې وکړو نو په خپله ما ووې د سکول په مکتب کې یعنې پبلیک سکول کې ما دا ووې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وبارک وسلم به چې کله کافران په جهاد کې ګیر کړل، بندیان به یې کړل، نو هغوی ته به یو څو لارې ورکړي. یو به دا و چې کوم مخالفو به مسلمانان ګیر کړي نو مسلمانان به عدل بدل کړل، لکه مسلمان به اخلاص کو د هغې په بدل کې به کافر ورکو، یعنې دا بندیانو عدلې بدلې به وکړو. که مسلمان به چې دی ګیر نو څه به یې وکړل، بیا به یې دا طریقه ورسره وکړه چې یاره کوم به مالدار یا به څوک حیثیت والی یا به ډېر ضروري کس او هغې قام یا قبیل به وله پیسې ورکولې، د هغه په بدل کې به یې د ثمرات پیسې واغېشتلې او هغه به یې وله ورکړه کافره. درېیم به یې دا چل وکړو، اوس یو کس چې هغه لکه زما ستا هېڅوک هم نشته د الله د ذاته،
نو تپوس به یې ترې وکړه چې هلکه ستا څوک شته؟ هغه وایي زما څه دي، ښځه بچي مې دي یا مې ورور عزیز تربور دي، هغوی ځان له نمونې ماله بس راکړي. نو هغه دا نه چې هغه یې مړ کړو، هلته به یې څه وي چې څه هنر دې زده دی. دا زه رسول الله صلی الله علیه وسلم خبره درته کوم او کتابي خبره ده، او چې څوک یې د هغې زه ذموار یم د دې. نو هغه به چا به وي زه ګلکار یم، چا به وي ماله ترکاڼي راځي، چا به وي چې زما دا علم یې زده دی. هر یو سړي به څه، چا به وي زما طب یعنی میډیسن دا یې زده دی. رسول الله صلی الله علیه وسلم به ورته وفرمیل چې ښه داسې چل به وکړې چې زما لس صحابه کرامو ته به ته دا خپل علم وښیه، چې دا علم زما د صحابه کرام تا نه زده کړي، نو زه ته لاړ شه او ته آزاد شې. په دې خبره زه راځم. ما رسول الله صلی الله علیه و آله وبارک وسلم په خپله دا عمل کړی دی، دا عمل یې کړی دی چې د کافر نه زده کړه کړې ده. صحابه کرام ته اجازت ورکړې دی، کافر ته حکم ورکړی چې زما د مسلمان مؤمن ته زما د صحابي ته زده کړه ورکه. نو نن ما باندې یو جاهل یو ناپوهه په کوم قانون باندې په کوم دغه دلیل باندې وي چې د کافر نه ته دنیاوي زده کړه نشي کولی، او ما ته یو داسې مسلمان وښایه، یو پښتون وښایه، یو پاکستاني وښایه، یا یو بل وطن والا مسلمان وښایه چې هغه د کافر نه د دین زده کړه کوي. د کافر نه د دین زده کړه کوي، د دنیا کوي، اټم بم چلتي زده کوي، د ټینک جوړولو چلتي زده کوي، د جس جوړولو چلتي زده کوي. نو په کوم دلیل ته وایي چې دا حرام دی؟ نو ناپوهتیا ډېره زیاته ده. دا هغه خپه پرې نه شي د مشرف په ټایم کې، نو موږ هغه ټایم مشرف سره ځکه چې آفتاب ماما مشرف سره، نو آفتاب ماما موږ دا ټول زموږ خلاف و څنګه چې اوس د عمران خان. نو هغه ټایم کې مشرف هغه LFO یو دغه جوړ کړو، هغه لیګل فریم آرډیننس هغه دی. نو چې دلته کې دا کوم نومونه نه اخلم ته به هم پېژنې، دوی به په جلسو کې د علما به الفو نه منو، الفو نه منو. نو زمونږ سره هغه دغه حسین خان ماما و، شهید حسین خان ماما بیا ظالمانو شهید کو. نو هغه ما له راغی ما ته وی خان وی د الفو څوک دی؟ وی دا نر دی او ښځه او دا کوم وطن دی؟ وی ده څه ګناه کړې ده؟ دا خو زمونږ حال یعنی یو قانونو LFO لیګل فریم آرډیننس، هغه یو مشرف ځان د فعلي لپاره جوړ کړو، خو دوی چې دی په دا وینا کې د یو سړی جوړ کړو. نو جاهل خلک وبستانیا به ویل او بس الفو نه مني، الفو تباه او الفو دغه ځان پیول پکار دی، ځان پیول پکار. صحیح. زما په حساب سره ډېره زیاته مننه کوم ګرانو کتونکو. بیرسټر عمر بختیار خان عمرزی هغه سره ډېر باس کیدی شي او هغه ته به ځان ډېر تیار راولي، خو چېرې په کراس باس کې نو هغې ته به ځان تیار راولي چې به دغه څیز موږ نه پوهېږو. خو د هغوی سره دغه مرکې مقصد هم دا وي چې موږ هم څه زده کړو او زموږ کتونکي چې کوم دي هغوی هم څه ووري او د دنیا نه هم خبر شي او دین نه هم خبر شي او اسلام نه هم خبر شي. نو دا خبرې هم روانې دي، سره سره په مختلف ټاپکونو به راځو، خبرې اترې به کوو. نن هم صرف په روژه باندې خبرې کولې. زه الف خان وروره تا ته یو خبره کوم. زه نه پوهېږم چې زموږ پښتو څه شو، مسلماني څه شو. په مسلمانۍ کې او په پښتو کې دوه خبرې دي، اوړ او پړ. اوړ پړ به کله کېږي چې زه ته کینو، مسلې خو هر چا دي. نن زما او ستا مسله ده، د دې نه مخکې کېدی شي زما او ستا د پلار نیکه مسله وه، راتلونکې کېدی شي زموږ د اولاد مسلې وي، خپلو کې مسلې راځي، په کور حجره جومات کې مسلې راځي، بار هم راځي، هر ځای کې. خو اوړ پړ به کوې، اوړ پړ په یو شي کېږي. پښتو کې ورته موږ جرګه مرکه وایو چې کینو، یعنی راغون شو، پوه شوې، راغون شو. او په دغه کې په اسلام کې ورته مونږ غونډه وایو. دا په دې قرآن کې سوره بقره کې دي. الله پاک کلو چیلنج ورکړی، کفار له ورکړی، خو هغه زه د خپل مسلمانانو دپاره م استعمالوم، خپل پښتنو دپاره م استعمالوم، د خپل کورنۍ یار دوست دپاره م استعمالوم. وایي تعالی علی کلمة سواء بیننا بینکم الله نعبد الا الله. تعالی وایي راشه، وایي تاسو کښېنئ، وایي تاسو کې چې کوم شي نه قدر مشترک دي، یعنی یو شان دي، وایي په هغې باندې خو چې آمنا وصدقنا وکړئ، یعنې راضي شئ که نه. نو څه شی دی؟ الله خو ټول مني که نه، الله خو ټول مني که نه، خو شیعه دي، کو سني دي، کو خپل دي، کو پردي. دا به هلته کېږي چې مونږ کینو او د قرآن او د حدیث نه دلیل ورکو. دا نه چې یو سړی تا ته وایي چې یاره سپي د نه غوږ یوړو، د سپي پسې منډه یې غوږ نه ګورې، غوږ وګوره چې غوږ دې پسې مطلب پوه شه چې دا سړی دروغ وایي، همدله ورسره روزګار مه ساته، سپېڅله هسې بې سولې. نو حقیقت بلکې دا پرېږده، زمونږ خلافت عثمانیه د خانانو خلافت باره کې د انګریز د سرمایه‌دارانو
د میډیا والا خفه نه شي جنګ هغه ټایم کې دوی دومره غلط تصور دا کړی دوی وایي دا خانان نه دي وایي د انګریز پیدا کړي دي جبکې خانانو کله د اسلام خدمت کو سلجوق نه شروع شو 900 کاله وشو هغه ټایم کې انګریز خپل وجود نو انګریز پیدا نو یعنی د انګریز قوم وروسته جوړ شوی څنګه لکه اوس موږ پاکستانیان یو قوم جوړ شو 70-75 ساله مو شو د هر قسم شته خو موږ ته بار پاکستاني ویل کېږي لکه څنګه افغانیانو کې ازبک تاجک هر څه شته همداسې به موږ کې پښتون پنجابي اوس او زمونږ ژبه اردو ده او سبا موږ ته مطلب 100 کاله پس یا 200 کاله پس خلک وي اردو والا نو انګلیش یو ژبه جوړه شوه او چې چا به دغه ژبه وایي هغه ته به انګلیش مین وي دوی د بدنام کو سراج الحق صاحب نه ما په خپله اورېدلي دي دا خانان وي انګریزانو راوستي نه خان بهادر انګریز راوستی دی خان چې دی خان خو ټول عمر د انګریز خلاف جهاد کړی دی د سیکانو خلاف جهاد کړی دی دا وطن چې دی تا له اغشت خانانو دی صحیح بیرسټر صاحب سره انشاءالله په دې ټاپک دا کوم د خان ټاپک چې کوم دی په هر دغه کې باندې خبرې کېږي خو د موږ پکې اوس بل طرف ته ځو خو دا اخیرنۍ کومه خبره چې وکړه زما د زړه خبره وکړه چې په ډېرو خبرو زم نه پوهېږم نو خو یو سړي ته په اعتراض وي نو راځه چې کینو چې وړ پوړ نو چې بیرسټر صاحب هم پوهېږي نو زما د زړه خبره چې کومه ده دغه پروګرام کې اخره کې دغه یو ډېره مهمه خبره وکړه ځکه چې دا ډېر خلک بیا وایي چېرې دا خبرې ولې وکړه دا خبرې وکړه نو چې وړ پوړو شو ته پې قایله که موږ به کینو خان ناست دی بیرسټر صاحب هغې سره خبرې ترې وکړه خو انشاءالله راځو به ځان به هم پیو تاسو هم پیو په ډېر دغه باندې به خبرې ترې کوو بل ټاپک په چې زمونږ وي په توهین مذهب باندې په توهین رسالت باندې دا نن سبا یو فتوت چې کومه ده نو دا به راشي او بس دې نه ډېره غټه یاره پکار ده په دې باندې به انشاءالله راتلونکي پروګرام کې خبرې ترې کوو ډېره مننه خوشحاله